It is my great privilege to introduce. زه ویاړم چې تاسو ته د زده کړې د برخې یو اتلا او یو زړوره نوې کاناډایی درو پیژنم، ملالا یوسفزای. I am a Muslim. زه یو مسلمان یم او په دې باور یم چې که تاسو یو ټوپک د اسلام په نوم پورته کړئ او یو بېګناه کس ووژنئ، تاسو نور مسلمان نه یاست. زه دعا کوم چې تاسو د خپل کور او زړونو دروازې د نړۍ د تر ټولو بې دفاع کورنیو او ماشومانو په وړاندې پرانیستې پرېږدئ، او هیله لرم ستاسو ګاونډیان هم ستاسو مثال تعقیب کړي. زه په عاجزۍ سره ستاسو افتخاري تابعیت منم. زه به تل یوه ویاړلې پښتنه او د پاکستان ویاړلې وګړې اوسم. زه خوښه یم چې ستاسو د اتلانو هیواد یوه افتخاري غړې اوسم، که څه هم زه لا تر اوسه ویزې ته اړتیا لرم، خو هغه یو بل بحث دی.